الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في محكم كتابه: إن فصل لربك وانحر. أو كما قال الله تعالى وتبارك في مقام آخر: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يزح فلا يقربن مصلانا. وأيضا عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. رسول الله صلى الله عليه وسلم چې کله مدینه ته راغی، له مخکې نه په مدینه کې ځینې ورځې داسې وې چې د هغې ښه د هغې ځای وګړو به هغه لمانځلې. نو رسول سلام مسلمانانو ته بیا دا وفرمایل چې الله مسلمانانو مؤمنانو ته دوه خوښۍ ورکړي، یا دوه اخترونه ورکړي، چې یو کوچنی اختر ده بل لوی اختر ده. دغه دواړه اخترونه په اسلامي شریعت کې خپل خاص آداب او مقام لري، چې یو د هغې نه کوچنی یا لوی اختر دی چې په دې کې ځینې خاص احکام دي چې مسلمانان باید د هغې اطاعت وکړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارښوونو نه پیروي وکړي. په دې اختر کې مهمه مسله چې مسلمانان په الحمدلله پوهیږي، هغه د قربانۍ مسله ده. قربانۍ باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي په سورې کوثر کې چې فصل لربک وانحر، خپل رب ته مونځ کوه او قرباني کوه. د دغې آیات نه د قربانۍ مشروعیت معلومیږي. همدارنګه په قربانۍ کې بله مهمه خبره چې له دغې آیات کریمه نه معلومیږي چې لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، وی نه رسیږي الله عز وجل ته غوښې همدارنګه وینه د دوی مګر تقوا. قربانۍ کې تقوا مهمه ده. قربانۍ باید په دې اساس او فکر ترسره شي چې مسلمانان ووایي چې دا زموږ د دین شعائر دي او موږ یې د زړه د اخلاصه قرباني کوو. د قربانۍ مشروعیت خو له دغې دوه آیاتونو او همدارنګه د هغه دوه حدیثونو نه معلومیږي چې ما اوس ولوسته. په دغه حدیث کې چې مخکې ما ولوسته، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې د قربانۍ وس لري، توانایي لري، پیسې لري او قرباني ونه کړي، زموږ عیدګاه ته دې نه راځي، موږ سره دې لمونځ نه کوي. دغه خبره کې د قربانۍ اهمیت او فضیلت بیانیږي. یعنی رسول سلام چې په کوم کار باندې امر کوي او بیا داسې وایي چې زموږ مانځه ته یا زموږ عیدګاه ته دې نه راځي، نو دې نه معلومیږي چې دا قرباني یو ضرور عمل دی. همدارنګه عائشه رضی الله عنها فرمایي چې دغه لس ورځې د ذوالحجې چې اخترم پکې راځي په لسم باندې، دا ټولې بهترینې ورځې دي. په دې کې عبادات، نیک عملونه الله ډېر قبلوي او مسلمانان به کوشش کوي چې په دې کې ښه عملونه ترسره کړي، چې یو د هغې ښه عملونو نه چې په دې ورځ باندې دی یا د ذوالحجې په لسمه باندې دی هغه قرباني ده. لکه حدیث کې راځي، عائشه رضی الله عنها فرمایي چې رسول سلام فرمایلی د اختر په ورځ باندې هیڅ یو عمل داسې نشته چې الله ته ډېر خوښي بغیر د دې نه چې هغه وینه تله شي. د وینې تویدو نه هدف دا دی چې یعنی قرباني وکړي، قرباني ترسره کړي. نو دغه دلایل همدغه حدیث او آیاتونه په دې دلالت کوي چې قرباني یو مهم عمل دی او مسلمانان باید ترسره کړي. رازو قربانۍ کې حکمت څه دی؟ الله جل جلاله په هر کار کې، په هر هغه عمل کې چې رسول سلام ته امر کړی و هغه ته ویلي چې دا امت ته وښیي، په هغې کې حکمتونه شته. نو راځي د قربانۍ حکمتونه خو ډېر زیات دي. د اختصار په شکل باندې به یو څو ووایو. اول حکمت د قربانۍ دا دی چې الله باید د الله جل جلاله د نعمتونو شکریه ادا شي.
قربانی سره باید موږ دا ثابته کړو چې موږ د الله عز وجل د بېشماره نعمتونو قدردانی او شکر کوو. د اول حکمت دی. دویم حکمت دا دی د ابراهیم علیه السلام د سنتو ژوندي کول دي چې هغه زموږ نیکه دی او دا د هغه سنت دي. همدې وجې نه هغه واقع دا و چې کله الله ابراهیم علیه السلام باندې امتحان کوه ورته وویل چې خپل زوی دې ذبحه کړه، نو ابراهیم علیه السلام راپاڅېد او دغه اقدام یې وکړ چې الله د هغه دغه عمل قبول کړه. ورته په زمن کې یو حیوان راولېږه چې دا نور ذبحه کوه، او دا عمل یې دومره خوښ شو چې مسلمانان به تر قیامته پورې قرباني کوي. نو دویم حکمت یې دا و. دریم حکمت یې دا دی چې ټولنه تقسیم شوې ده، غریب مالدار پکې دي، نو موږ هغه ورونه چې هغوی وس لري په دغه ورځ باید غریبو سره یو همدردي وکړي، د یو اخوت پیغام وکړي او کوشش وکړي چې غریبو ته هم یو څه برخه خواړه بیل کړي. چې دا بیا روس دا حدیث کې مراجي چې رسول سلام فرمایي چې قرباني غوښه باید تاسې درې حصې کړئ، یوه حصه ځان ته وساتئ، بله حصه خپلو خپلوانو ته ورکړئ، او درېیمه حصه خپلو غریبو ته ورکړئ. او څلورم حکمت په کې دا دی چې د الله جل جلاله د اوامرو منل دي. موږ مسلمانان په دې مکلف یو چې د الله رالېږلې شریعت به منو، د هغه احکام به منو، او د رسول سلام چې کومې لارښوونې او کومې کړنې دي هغه به ترسره کوو. نو موږ که قرباني کوو دا د رسول سلام سنت دي او د الله امر دی، هغه ته شوی نو ځکه قرباني کوو. د قرباني په کوم حیوان باندې کیږي؟ قربانی په پسه باندې کیږي چې هغه شپږ میاشتې نه وي، همدارنګه چیلي باندې کیږي چې هغه یو کلن وي، او همدارنګه غوا، غوایی یا خوسکي باندې کیږي چې هغه دوه کلن وي، او اوښ باندې پنځه کلن. په دغه حیواناتو باندې قرباني کیږي. البته په دغه دوه اولني پسه او چیلي کې یو کس به وي، ډېر کسان پکې نشي شریکېدلی، او پاتې شو غوا او اوښ کې، نو تر اوو کسانو پورې په هغې کې یو ځای شریکه قرباني کولی شي. بل خپله کومه دغه حیوانات چې موږ ذکر کړو چې په دې باندې قرباني کیږي، نو دا هم یو لږ ځانګړي شرطونه لري. عموم کې داسې به نه وي چې هغه عیبجن وي، عیبونه پکې حیوان به داسې نه وي چې موږ کوم حیوان قرباني کوو هغه باید عیبجن نه وي. لکه اول لون به نه وي، د سترګو دید به صحیح، یا داسې هم نه وي چې یوه سترګه جوړه وي بله خرابه وي، او داسې درېیم داسې خوار به نه وي چې هغه بیخي تللی نشي. ډېر کمزوری حیوان وي او کوشش وکړو چې زه خو قرباني ده راشه یو حیوان حلال که نه، داسې به وي چې هغه متوسط وي. څلورم ګډ به نه وي چې ګډوالی ښکاره وي. دغه څلور شرطونه په حیوان کې دي. اوس راځو د قرباني کولو وخت کم دی. د قرباني کولو وخت د اختر د لمانځه نه وروسته دی. کله چې د اختر د سهار لمونځ وشي نو مسلمانان به راځي قرباني به کوي، خو د اختر د لمانځه نه مخکې به قرباني نه کوي. رسول سلام ته یو صحابي راغی، ورته وایي چې ما خو قرباني د اختر لمانځه نه مخکې کړې ده. نو هغه وویل دا قرباني نه ده، قرباني به د اختر د لمانځه نه وروسته کوي. نو قرباني که چېرته په اوله ورځ د چانه پاتې شي، تر درېیمې ورځې پورې د لمر ډوبېدو پورې ترسره کولی شي. بل د قربانۍ مشروعیت د هجرت په دویم کال باندې شوی دی. نو دغه مهم او اساسي مسایل دي چې مسلمانان باید دې ته توجه وکړي. الحمدلله مسلمانان هر کال قرباني کې دې مسایلو سره اشنا دي، خو بیا هم احتیاط ښه شی دی. مسلمانان باید کوشش وکړي چې دغه قرباني ښه په مینه او رغبت سره ترسره کړي، او ټول هغه لارښوونې چې کوم اسلامي شریعت موږ ته ښودلي هغه پکې ترسره کړي، تر څو قرباني د الله په وړاندې قبوله شي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.